أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم دير قدرمن مشر محمود خان دا انديم مشر اپراسياب خاتك صاحب دا پشتونخوا ملي عوامي پارتي مرکزي جنرال سکرتري مختار خان د پارټۍ د مرکزی کمیټۍ غړی مرکزی اگزیکټیو غړی نواب صاحب ډاکټر ګل عالم او دلته ډیرو قدرمنو سپین ږیرو ځوانانو خوندو نن دا جرګه سنن تقریبا گورو سی مشر دی چه پیسله کهی سی دا کم سی دا سپارشاتی دا ووز پیشی که سهار پیشی او بیا مشر پیسله وی که نو مشخو دا جرگه حقیقت که دیر نماینده جرگه دا آقا پا دی که چوک ندیر آغیلی هم آغا دا غو خلگوزی مواری و مگر جرگه کی دا هر طبقی دا هر فکر خلق تعلیم یافته خلق زمر خوندو دا گردو دا سی مجلسون وکل سی دا دا افغان پشتون پا گتو مرخو عزیزانو دا یو خبر از دا کوما چونکه ناوختیم دا جنوبی پشتونخوا از مور هغه صوبه است دا بلوس پشتون صوبه دا پا دی صوبه کی تا ټول خبری هستا سی دا یو کلاس شیطو یو کوټه ډیویژن دا تاخیر پوری دا دا کلار دا ریاستو جلا پاٹی و بیا مور دا ایسی کم بریتیش بلوچستان ارتای آئی پا دی کی دا دا پشتون علاقی وی دا دی سوکا سوکا دا از مور وطن چی دی دا گام پر گام نیاوی کستا سیاتی سی دا اویا کی هغه وخت په ملک بورانو خانشید په جیل کې نو دلته سی صوبې جوړې دي د جنوبي پښتونخوا خلک د قربانی په تور د چونکې د هغه بلوڅ صوبه نه جوړېده لهذا دوی راولاړ سو دا موږ بریټیش بلوچستان یې په کلات سټیټ ګډ کړي او دا نو دی زمور صوبه هغه وخت به قاعده دی بلوڅانو کې دا ډیر تشویش و سی موږ به څه سو مګر پښتون سوکه سوکه بیا داسې راتلی چې زموږ الکبنده کمی کې په مردم شماری کې له موږ سره ډیر لوی زیاتوب وسو پښتون یې په اقلیت بدلاوی دا ته اوس ته د آخري الیکشنه پورې چې زموږ باقاعده داسې سیټانې ختم کړو چې زموږ ضلې وې د هغو سیټانې هم ختم کړو دا یوه مطالبه باندې موږ په ډېره ناره په جدوجهد سی پښتون بلوس که بلوس وزیر اعلی نو ګورنر به پښتون وي دا هم اول به کله بلوس ګورنر و وزیر اعلی به هم بلوس پښتون دی دغه ځای ته نه لکاوی نو اوس هم ستاسو هغه صوبه وګورئ اوس یې د مرکز له خوا کم پنډونه راځي کم لوی لوی میگا پراجکټس دي که ته راواخې که لوی لوی ډیمونه دي که انګول دی که د ګوادر ډیمونه دي که نور دي دا ګر په خوا دي زموږ په ټول وطن کې
په جنوبی پښتونخوا کې صرف یو سباګزی ډیم دی هغه هم میگا پروجیکټ ته نشي ورته ویلی بجلی نه پیدا کوي مانا زموږ جنوبی پښتونخوا هلته په ټولو شیانو کې محرومه ده که په نوکرۍ کې ده که نور بنیادي حقوق دي دا اوس بالکل مرکز هم بیا دا طریقه اختیار کړې ده باقاعده دا اوس چې د ایس آی چپ دی دا جرنل څه نوم ده دا جرنل باقاعده په زیارت کې آئی پلانا بلوچ خوزدار بلوچ کی کلات بلوچ کی زیارت یا بلوچ کی مانا دا دی پوچ دا سیس پرک نستا ایس آئی تا ایم آئی تا اگر دای آئی سی دا دا علاقہ پا تکوم پا دیکی که دا پشتانا کوی کنی پشتون کوی کنی که دا پشتون نوکری وی کنی که دا پشتون الکی وی کنی دا پر دای پرک نستا باقاعده پا زیارت کی اول سی دا بلوچ دی بیا موږ دوی سره خبره وکړه چې هلکه دا مه نو موږ چې یو زموږ حالت ډېر سخت خراب دی په جنوبي پښتونخوا کې زموږ دا وخت چمن کې حالت ډېر خراب دی زموږ باډران دي که هر څه دي هلته هم دانه نه قبضې روانې دي کله په وزیرستان کې ارنایي نیول کې ده سماولنګ یې نیولی دی خوست نیولی دی شارک نیول کی ده دا گیس ندی دا زمور رم پا زرخونه که گیس دی بکای دا گیس راوزی دار نایی پا زیلا کی دا زمور گیس تا دا نیولی دی دا گیس هم مرو علاقو تنی اوش بیا پر کوتا یو بلک کفزا دا دیچی سورتی آئی د ډی ایچ ای په معنا دی دومره آبادي هلته جوړوي چې موږ به په اقلیت کې تسلی دا وخت بیا سمره کوږو اکثریت به د ده راځي دی که ماڼ کې ډی ایم جوړوي هم د ډی ایچ ای د ده دپاره دی که بل پروجیکټ راړي دا ګرد اوس زموږ مځکې نیولې دي د بازیانو مځکې نیولې دي د یاسینځیانو مځکې نیولې دي د دې ګردو قبایلو مځکې نیولې دي آغا دی تا نو سارا تا کم زای پوری هر زای ستا ورسی زمور پا وطن کی باز دی سار دیوال پر ووی یه دا زمور دا نن دا دقیم تیاری غواری دی داش اسمرلی دا حال تا بقایده کل دلتا سی ملک ووی دار نایغا بقایده هر سرای بیرزت قیی شناختی کار دی فلانا دی دا غنه نه حالت دا موږ په وزیرستان کې دی ورته نن په وزیرستان کې سال دی کتلیام یې جوړ کړی دی زه خپله تللی یمه رزمکله په لارې یاره زیم ته تر څلور ډېر چینونه دي هر ځای ته دی چینونه بیا یې هلته ودرئ بېعزتي دا مو موږ ته په حکارت ګوري دا هغه قوم دی کله اسرائیل د پنجاب دا طبیعت دی چې موږ به دوی داسې په اقلیت تبدلي زموږ وطن به نیسي ګام پر ګام به نیسي وزیرستان به نیسي سواد کې سالت جوړ کړی و دا به موږ نه یېروو وطن به نه یېروو وطن ډېر ګران شی دی د وطن دپاره به قرباني کوو وزیرستان یې ونیوی سوات یې ونیوی هرنایی یې ونیوله بوره یې ونیوی سماولنګ یې ونیوی ګرد جایداد موږ دولت په عربونو روپۍ دی یې وړي او بیا انصاف چیش دی کالجونه نسته اسکولان ګرد بند دي نو عزیزانو دا جرګه په یو داسې تاریخ کې په داسې حالات کې ده چې زه و دې ته کامیاب دا اوس یو دا یو هغه په فوټبال کې نه وي سی آی سی وروره اول وار ته تیاری کوي دا زموږ تیاري روانه ده جرګه ده
دا اوس موږ بلډینګ کوو راځي موږ داسې بلډینګ وکړو خپل اوټونه مضبوط کړو خپل اینان مضبوط کړو خپل فارورډ لاین مضبوط کړو موږ په کار دی چې د نن د دې جرګې له لارې موږ خپل بلبیکان موږ خپل اپونه موږ خپل ګولکیپر مضبوط کړو داسې نه دی چې ته به په وزیرستان کې تا موږ له شل شل کړي وو موږ به په شټوډنټس لایف کې راړو راغو دا ته به په دې اشنغرۍ کې په دې کې به خلک وویل تاسې څوک یاست موږ به نور پښتانه و تاسو بلوچان یاست تاسې کې مو غواړئ تاسو پښتانه کله واست موږ دغه خبره باندې هم څومره خواري وکړه چې موږ ځان پښتون په خلکو ومنو مول پښتون چا نه منلو ول یې جو صبح اوس بیا کې څنګه دې نوم دی بلوچستان چونکه یې جو ہے هغه وخت داسې صبح سرحد اور یې صبح سرحد کے قریب ہے اس لیے ان کی زبان تبدیل ہو گئی ہے یہ جو ہے دا پنجابی ریاست دی پنجاب آئی دانن ٹیلی ویژن ترا واخا ته دا جیو راواخه ته دا دنیا نیوز راواخه ته هر نیوز راواخه بس هلته اردو شروع وي پنجابي په ګډه کې کېنه کې په ګډه مړه ته پښتو سره نه په ګډې زما زبان سره نه په ګډې زما پر کلچر زما پر وطن زما پر خاوره باندې ستا خوښه ده دوی ویل ګډه وډه به کړو دی به دا ګډه وډه خوشحال دي بس پنجابی دی نوم د ده خوښ دی نن پنجاب چې دی دا سرایکستان نه مني مني بس په سرایکان یې ځان زیات کړی دی دا ګرد موږ دپاره په کار دی چې موږ یې مت وکړو ډېر لوی محنت وسو په دا جرګه کې ډېر ښې خبرې وسوې او چې دل برداشته نسی که څوک راځي که نه راځي د خلکو به یوه سترګه زاړي بله به خاندي موږ به قوم متحده کوو دا نه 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 ده که سم دی به په اشرف غني خوا بدرژي څوک به پر اشرف غني نه لګېږي پر اشرف غني موږ خوا بدو په افغانستان موږ خوا بدو دا نه نه ده خوار سمرلي یو چې موږ به پر خپل وطن پر خپله خاوره موږ به تل قرباني نه کوو ته وراسه هغه داسته د چودري پرویز الهي په وخت کې سیک سي راتلی ول په پنجابي سرګایت وو سیک به راځي رنجیت سینګ مجسمه به ولاړ وي په لاهور کې د احمدشا بابا هغه به نه وي د شیرشاه سوري هغه به نه وي یې مړه چا جوړ کړو دا روډونه دا شیرشاه جوړ که نه که جوړ او نن مې زړه سور دی په دې مسور دی چې نن دلته پی ټی ایم هم ناست دی این ډی ایم هم ناست دی ملایان هم ناست دی ګر خلک ناست دی ګورئ دا که افراسیاب خټک له موږ سره دی دا ډېر لوی طاقت دی موږ په کار دی چې دا شی په ځان کې وځو منظور پښتون دی علي راخصه دی موږ دا مطالبه کوو علی دی ستا څنګه عدالت دی ستا څنګه انصاف دی په پنجاب کې رضوی په یوه ورځ خلاص یې نو خو راځئ راووځو راووځئ علي ناست دی علي بیماره دی علي خلک وزني علي خلک ټارچر کوي د علي صحت تاسو وګورئ علي به خلاصو که به نه خلاصو راځئ په ایمان وایسه ګر به خلاصو علی به موږ خلاصوو علی ملا وارث نه یې لکوو مشر ته بل واره مو ویل موږ کانګره وه محمود خان ویلي وو موږ به ګرد ډاکټره خلاصوو بیا که بیې نه خلاصوو بالکل به خلاصوو وزیرانو مسودانو بیچنیانو اورکزیانو ټول تیار سی راځئ مړه بل چې ملاک کښېنستای شي موږ پر روډونو سو کښېنستای خبره دا ده و ختم کوم علي وزیر دی اني پښتون دلته پروت دی په پانځګاټ کې
علی انی خوارو سے خلاص کنے سے خلاص انی پر خلاص ہو ہوے سب دال دی ہاشو وس نو ظلم و گورا عثمان شہید کی کہ نہ کشی سنگ سڑا شہید کی سنگ پسرا کر مزمر سڑائی وہ استے سنگ مر گئی مشر اول اور دا اعلان کریو کہ خدای کریو سی زبا یو جرگر آغوارم نن با مرد عثمان و روح تا با نن تسکین ملاوزی سی نن دادونی افغانان پشتانه ناستی او دا عثمان مرد پل رجورو عرب شهید عرب پرچیج مرکی چاول پس جیب که سل روپی و اغام پو بیلن سرهیل نه غریب شایو نیسو عرب شهید ملک بیدولاه کاسای پلاس کی اتکڑی راگلی را اتکڑی پاشتی ول ورطوی نوال سو دا اپسی والا تا پیسی وار کم ما دا خلاس کی دا غی واقع نوا بیدولا دا شهید کی ارمان لونائی نوزد تاس گرو تا کور و دانای آم کچال تکران نو ملال سی پا خوندو کی پا دا نور ملگر کی یار اوز خونو بیخیو دیر اوا مشر تا دا غر کوشتی انشاءاللہ دا جرگی دی پایدام لری مرتم دلیر روٹوی زاینو تاس رکوی که نرکوی که جنوبی پشتونخوال راقی مرار تا حضر دی دلیر با بیا با تکران کو اوز نو گوری سی مصر تا اعلان کی کور مدان سا لادر محترم مشر تخواست کم مشر یو خبر جسکی پیارکشن ہے محترم مشر مہربانی یہ پوچھنا تھا کون یہ پوچھنا تھا کون کشنی مہربانی عزیزانو ملگری خوشتری سوی دی تایبم ستری سوی است ز د پارٹی له طرفه له ټول ملګرو له طرفه د محترم افراسیاب خان خټک بشیر خان مټه